کو فوگو مینوالو مې تر ټول ملګری به خې ورو به جوړ به تګړه به ملګرو کم ملګری چې دي اپ بار دي کپ وطن کې ټول باندې ډېر سلام نه ملګرو دا جان چینن راغلو دا جان چینن نه باندې وسو مستری کو تاسو به ډالې نو سره پرباب چې کم دي ادنا مستاو دي چې دا دې مرګ وسه ساګر دي هغه سره نه مستری کو مې تر ټول ملګرو به خوش یو جهان مننه کم ملګری چې اړ جان تا مې سټ کینو دا غږ دې سکاري سوال دې دې په مې سټ کینو